Bismillahirrahmanirrahim. Matrices exercise 1.3 continue there. आगे बंदन मंगा क्वेश्चन नंबर 10 सॉल्व को पाई की 3 पार्ट्स दी दा मा डायरेक्ट ذکر لیکلی کنه چې دا سه ټایم خرابای او نور دی سمپل آلریډي دې سره ریلیټډ کوېسچن موږ سالو کړی دي نو اځه چې دا وسګورو کوېسچن نمبر 10 part first لاول خو دې کوېسچن نمبر 10 دا وګورو چې let a is equals to دا میټرکس را کړی b دا میټرکس را کړی c دا میټرکس را کړی ټیک شو compute the following if possible وای دا اله معلوم کې که چېرته صحیح ممکني صحیح ده نو داسې به سلوشن به ولیکئ بیا به as it is a plus 2b کم چې موږ ته څه په کار دی معلومول دي دا به ولیکئ د a میټرکس په ځای باندې مې د a میټرکس ویلیو ولګوله بیا دا پلس دی د دې پلس په ځای مې پلس ولګو بیا دا 2 دی دا 2 مې بهر ولیکو او د b په ځای باندې مې د b میټرکس ویلیو دا ولګوله ټیک شو بیا دا 2 چې دی دا به د هر یو element سره څه کوي ملټیپلای کوي تاسو ته ما ویلي چې دا 2 چې کوم دی دا ملټیپلای کوي د دې میټرکس هر یو element ته صحیح شو نه چې دا 2 3 are 6 شو 2 plus into minus minus 2 1s are 2 شو plus into plus plus 2 2s are 4 بیا 2 plus minus دی نو minus رااله او 2 5s are 10 رااله plus 2 دی او plus 3 دی نو plus 6 بشي او بیا د پلس د 2 سره پلس د 4 سره پلس دی نو پلس انټو پلس نه پلس راځي او 2 4s are 8 نو آی هوپ چې په دې به ښه پوه شوي مخکې مې په ما ډېر بحث کړی په دې پلس او ماینس په ملټیپلیکیشن باندې یا ماینس انټو ماینس ملټیپلیکیشن باندې صحیح ده اوس دې ګورئ دلته به دې نه به څه راشي 2 3s are minus 6 2 4s are minus 8 2 0s are 0 راغلی صحیح شوه ښه بیا ګورئ a plus 2b is equals to دلته اوس ګورئ دا کرسپونډینګ element چې دی دا minus 1 دا به هم د دې 6 نه سره ایډ کوي دا 2 به د دې minus 2 سره دا 3 به د دې 4 سره and so on کرسپونډینګ element به د یو بل سره څه کوئ ایډ کوئ اوس دا minus 1 دی دا plus 6 دی دلته به ولیکئ دا دی راله بیا 2 minus 2 دا شو بیا 3 plus 4 دا شو ګورئ بیا یو ځل ته بیا هم دا ډسکس کوم چې دا 2 minus 2 څنګه راغلی ګور د پلس انټو ماینس دی نو ماینس شو نو دې وجې نه مونږ دلته څه لیکو 2 minus 2 لیکو ټیک شوه بیا 4 او دې 10 ته ګورئ پلس انټو ماینس د دې نه څه راځي ماینس راځي نو دا ماینس چې راشي دلته به څه ولیکو مونږ چې 4 minus 10 به ولیکو بیا د 2 او د 6 نمبر شو 2 دلته دا پلس دی دلته هم پلس انټو پلس پلس راځي نو 2 plus 6 بشي ټیک شوه بیا 0 plus 8 minus 3 اوس وګورئ دې ته پلس انټو ماینس ماینس هلته آلریډي یو دلته ماینس دی نو ماینس 3 او ماینس 6 بشي ټیک شوه بیا 2 minus 8 2 minus 8 5 plus 0 ټیک شو دې نه ګورئ minus 1 plus 6 نه څه راځي شپږ روپۍ در سره دي یوه در باندې قرض ده ځکه چې دې 1 سره ماینس دی نو دا باندې قرض ده ټیک شوه د نمبر راشي 5 او دا دواړه سیم دي خو ساینونه څه دي اپوزیټ دي دې وجې نه به دا دواړه ختم شي د یو بل سره 0 به پاتې شي 3 plus 4 نه 7 راغلی minus 3 minus 6 نه minus 9 راغلی او 2 minus 8 نه minus 6 راغلی او 5 plus 0 نه 5 راغلی نو a plus b a plus 2b پاتې وشو صحیح شوه دا به هم ورک وکئ سمپل دی دا هم هوم ورک شو ښه د 3 نمبر ته ګورئ 3 نمبر کې اول a plus b په کلوز بریکټ کې بند دي دا به اول سالو کوئ صحیح شوه ټیک شو دا چې کله اول سالو کوئ د هغې نه بعد به د دغه نه بیا څه وکئ دا c به د سبټریکټ کوئ د a ویلیو دا مې ولګوله د b میټرکس ویلیو دا ده او ګورئ په کلوز بریکټ کې بند دي بیا ماینس دا د c ویلیو ده ټیک شوه کرسپونډینګ element به د کرسپونډینګ سره شي جمع شي لکه دا minus 1 دی دا به هم دا اولنی element دی د دې میټرکس او د دې میټرکس اولنی element سره 3 دی دا دواړه به 8 شي نو minus 3 plus 1 بیا 2 minus 1 بیا 3 plus 2 4 minus 5
2 plus 3 0 plus 4 minus 3 minus 3 2 minus 4 5 minus 5 plus 0 بشي دا دې راغله ټیک شوه بیا minus 3 plus 1 minus 1 plus 3 دی او هغه سی میټرکس چې دا به as it is داسې راکوز کوي ښه نو د 4 نه چې minus 5 لاړ شي څه به پاتې شي زموږ سره minus 1 پاتې شي او minus 1 plus 3 نه به 2 راشي 2 minus 1 نه 1 3 او plus 2 چې جمع کوي 5 ته راځي ښه بیا 2 plus 3 نه څه راځي 5 راځي د 0 plus 4 نه 4 راځي minus 3 او minus 3 نه به څه راشي minus 6 راشي دا اکثر واړه به دې دوکه کېږي وایي سره plus 6 دا ګوره په ضرب کې نه دي چې دا په ملټیپلیکیشن کې نو اله به د دې نه زموږ څه راتللی بیا خو به 9 راتللی او څه به ساین ماینس انټو ماینس نه به پلس راتللی بیا به څه راتلی 9 راتلی 2 minus 4 د نه به څه راشي minus 2 او 5 plus 0 نه به راشي 5 او سی مې as it is دلته ولیکو اوس به څه چل کېږي دا 2 به د دې 2 نه سپریټ کېږي دلته وګورئ ماینس ساین دی minus 3 به د دې 1 نه 6 به د دې 5 نه and so on دقسې به هر یو element لکه first element به د first نه سپریټ کېږي second به د second نه third د third نه up to 9th به د 9th نه ښه نو 2 نه چې 2 لاړ شي 2 minus 2 شو 1 minus ګوره دلته ګورئ minus دام دی دا minus دی او دا minus دی دا دواړه په ملټیپلیکیشن کې دي نو minus into minus نه به پلس راشي هغه پلس به دلته ولیکئ ټیک شوه او 1 نو پلس 3 به شي ټیک شوه دا دی راغلی 5 minus 6 دې نه به راشي minus 1 بیا minus 1 او minus 0 minus 0 بیا 5 او دلته minus into minus plus شو نو plus 1 به شي سوري دا دې نه دی 5 minus 4 به شي بیا 4 دی نو minus into minus plus شو نو 4 plus 1 شو بیا minus 6 دی او minus into minus plus شو نو plus 5 شو minus 2 او minus 1 او 5 او minus 3 دا 5 شو دا دی په minus کې minus 3 نو ټول چې 2 لاړ شي دا دواړه مو کینسل آوټ شي یو بل سره 0 به پاتې شي 0 پاتې شو 1 plus 4 نه 4 رالی 5 minus 6 نه څه راځي minus 1 راځي minus 1 minus 0 نه minus 1 راشي 5 نه چې 4 لاړ شي نو 1 به پاتې شي 4 plus 1 نه به 5 راشي او بیا minus 6 دی دا plus 1 دی نو minus 1 به شي minus 2 minus 1 minus 3 شو او 5 minus 3 نه به څه راشي 2 راشي دې سره دا پارټ هم وشو ټیک شوه دا هم ستاسو هوم ورک دی او یو بل کوېسچن دی هغه دی دا A plus او close bracket and B plus C ښه دا واورئ دا هم ستاسو هوم ورک دی انشاءالله دا به سالو کړئ او دې سره ستاسو دا کوېسچن نمبر 10 مکمل شو او انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به کوېسچن نمبر 11 سالو کوو او دا خبره یاد ساتئ چې کوشش کوئ لږ پریکټس په دې کوئ ځکه داسې ټایم خرابوي نور آسان دي مطلب باندې ځان پوه کوئ چې لکه دا معلومول دي دس مینس چې په دې کې د A ویلیو لګول دي بیا پلس بیا 2 او دا 2 ملټیپلای شوی دی کم یو سره د دی بی میټرکس نو ښه په اسانه طریقه باندې سالو کوئ او پریکټس په ډېر کوئ بار ښه ځکه چې میث د پریکټس چیز دی